الله الرحمن الرحیم. لومبي چې ته کله ایم ایس ورډ کولاوې که نه ایم ایس ورډ نو وینډو بټن به کلیک کې صحیح ده. وینډو بټن د کلیک که نو یو خو دا طریقه چې دلته کې ډایرکټ تا سره راشي که نه دلته خو دا چې دا مخکې نه یوز کړي نو هله به راځي چې یوز کړی دی نه دلته نه راځي. ټیک ده. هغه بیا دلته راځي آل پروګرامز ته. ټیک ده. آل پروګرامز ته رالی په دې کې به بیا راشي ایم ایس آفیس ته. دې کې وګورم دا دی مایکروسافټ آفیس صحیح ده. دې باندې کلیک کا بیا به راشي دلته کې ایم ایس آفیس ورلډ 2007. ٹھیک شو. دې باندې کلیک کا تا سره ایم ایس ورلډ کولو شو. ٹھیک شو. یو طریقه دا شو. بل طریقه که تا سره هر یو وینډو وي که وینډو 7 وي وینډو 10 وي وینډو 8 وي هر یو وي وینډو بټن به پریس کې. ٹھیک شو. وینډو بټن د پریس کړه بیا به پکې وین ورډ ولیکي WINWORD وین ورډ. ٹھیک شو. دا دې به کې ولیکو بیا به انټر ورکړي چې انټر د ورکو تاسو سره به کولو شي. ٹھیک شو. ها درېمه طریقه څه ده؟ درېمه طریقه دا ده چې دلته به راشي آل پروګرامز ته. آل پروګرامز کې به راشي مایکروسافټ آفیس ته صحیح ده او دې کې به راشي ایم ایس مایکروسافټ آفیس ورلډ په دې باندې به رایټ کلیک کې. ټیک شو. او را به شي پراپرټیز ته. پراپرټیز کې دلته کې شارټ کټ ټیب دی صحیح ده. نو دلته کې به تا سره بای ډیفالټ دغه وي نان وي صحیح ده. بای ډیفالټ د سره نان وي ته به دې کې ورکې چې ډبلیو نو دا تا سره شارټ کټ کریټ شو صحیح ده. دلته کنټرول آلټ او ډبلیو دا چې ته کله پریس کې نو تا سره به مایکروسافټ ورلډ چې دی دا به تا سره کولاویږي. دا تا اوس پرمیشن غواړي چې دا زه کنټینیو کوم که نه ته او کنټینیو که دې له شارټ کټ ورکه صحیح ده او اوکې. نو اوس ګوره آلټ کنټرول او ډبلیو ډایرکټ به ما سره ایم ایس ورلډ به کولاویږي صحیح شو. ښه دې نه علاوه دا خو درې طریقې مې ته وکړه که نه چې دې باندې کولاویږي اوپن کیږي بیا کلوز کیږي په کومو طریقو باندې ایگزٹ کیږي په کومو طریقو باندې. نو لومبۍ طریقه خو دا ده چې ته په دې کراس بټن باندې کلیک وکړه دا به تا سره کلوز شي صحیح شو. دویمه طریقه دا ده دا ولې INWORD. ها دویمه طریقه دا ده چې آفیس بټن د مونږ سره ټیک ده دې باندې کلیک وکړه او بیا راشه ایگزٹ ورلډ صحیح شو. دې باندې کلیک کړه نو دا به تا سره کلوز شي صحیح شو. درېمه طریقه څه ده؟ درېمه طریقه دا ده چې آلټ او F4 صحیح شو. دې باندې کلیک کړه نو دا به کلوز شي صحیح ده. دې نه علاوه زه دې کې څه لیکل وکړم. ټیک شو. موږ سره یو فارموله دی چې په هغې د هغې مدد سره موږ عارضي ټیکسټ راولو. عارضي ټیکسټ صحیح شو. عارضي ټیکسټ موږ د دې دپاره راولو چې په هغې باندې موږ څه اپریشنز اپلای کوو یا د پریکټس دپاره موږ هغه راولو صحیح ده. نو هغې فارموله څه ده از ایکل ټو RAND او بیا شفټ سره 9 نو تا سره به بریسز شروع شي ټیک ده او شفټ سره 0 نو تا سره به بریسز بند شي ټیک شو. او بیا به انټر ورکې نو دې کې تا سره بای ډیفالټ 3 پیراګرافس راځي صحیح ده. که چېرې ته غواړې چې ما سره دی دا پیراګراف سیوا راشي د دریو نه نو بیا به ته څه وکې بیا به فارموله ولیکې از ایکل ټو RAND صحیح شو او شفټ سره 9 به ورکې نو تا سره به دا بریسز شروع شي صحیح ده. په دې کې بیا چې ته څومره پیراګرافس غواړې هغه به ورکې. زه اوس دلته کې غواړم چې ما سره د 15 پیراګرافس راشي صحیح شو. بیا به شفټ سره بند بیا انټر نو دا اوس وګوره تا سره 15 پیراګرافس رااله صحیح ده. دا موږ د پریکټس لپاره یوز کوو
صحیح ده لکه دا موږ سره ټیکسټ راشي داسې چې موږ هر ټایم ټیکسټ لیکو نو هغې باندې ټایم لګي او چې کله موږ د پریکټس دپاره دغه یوز کوو لیکله نو دغه فارمولې په مدد سره موږ ټیکسټ راولو هغې باندې هر قسم اپریشن موږ هغه کوو پرفارم کوو صحیح ده ښه دا ما سره دا لیکل دي په دې کې ما لیکل وکړو دا زه سیف کوم ځان سره په سیسټم کې دا زه ځان سره سیف کوم صحیح ده نو یو خو طریقه دا ده چې راشه دلته کې دې باندې سیو بټن ده صحیح ده دې باندې پریس کا او دلته ول خپل نوم ورکا چې څه نوم ول ورکې لکه زه اوس نوم ورکوم کنه چې علي یا فرست کلاس نیم دی لما ورکو صحیح ده فرست کلاس نیم ول ورکو او دا ځان سره په ډاونلوډز کې یا په ډاکومنټس کې زه سیو کوم صحیح ده په ډاکومنټس کې سیو کوم نو دلته نو به ډاکومنټ سلیکټ کوم کته ځان سره په ډیسکټاپ باندې سیو کې ډیسکټاپ په سلیکټ کې صحیح ده کته ځان سره په ډي کې سیو کې ډي به سلیکټ کې چې کوم یو فولډر کې سیو کې هغه فولډر به سلیکټ کې ټیک شو زه اوس فل حل دلته په ډاکومنټس کې سیو کوم صحیح ده سیو دا ما سره سیو شو ټیک شو دا چې زه بیا اوپن کوم نو زه به لاړ شم ډاکومنټس ته وینډو ای دا موږ سره دغه شارټ کټ دی ښه د کمپیوټر چې موږ کله کولاوو که نه مای کمپیوټر چې کولاوو نو د هغې موږ سره وینډو ای شارټ کټ دی صحیح ده او دلته به اوس ډاکومنټس ته راشي دې کې وګوره فرست کلاس دې باندې ډبل کلیک کا دا به تا سره ډایرکټ ایم ایس ورډ کې کولی شي صحیح شو ښه بیا په دې کې موږ دا پیراګراف دی صحیح ده زه وایم چې دا پیراګراف زه کاپي کوم د دې ځای نه زه کاپي کوم او دلته یې پیسټ کوم صحیح ده لکه دا به هم وي او بل هم ورسره راولم صحیح ده نو دا به سلیکټ کما چې په کوم یو څیز باندې څه اپریشن اپلای کې نو هغه به لومبې سلیکټ کې دا ما سلیکټ کو دلته به راشي کاپي ته ټیک شو کاپي باندې پریس کا او دلته راشه چې کوم ځای کې ته دا پیسټ کول غواړې هلته راشه او دلته په پیسټ باندې کلیک وکړه صحیح ده پیسټ نو دا وګوره هم د هغې په شان دلته بل راغی صحیح شو کنټرول زیډ سره موږ یو سټیپ وروسته ځو صحیح ده لکه اوس د اخري سټیپ کې موږ دا وکړو که نه زه وایم چې یو سټیپ زه وروسته ځم نو کنټرول زیډ دا وګوره هغه ختم شو صحیح شو بل سټیپ باندې دلته کې موږ کلیک کړو که نه زه کنټرول زیډ نو وګوره هلته راغی صحیح شو بل سټیپ کنټرول زیډ نو دا یو سټیپ وروسته ځي صحیح ده ښه بیا زه وایم چې دا زه د دې ځای نه موف کوم ټیک ده یو خو ما کاپي کو که نه د دې په شان مې بل راواغستو هلته کې مې پیسټ کو زه وایم چې دا د دې ځای نه زه ختموم موف کوم ټیک ده دلته یې راولم نو دا به زه سلیکټ کوم او را به شم دلته کې کټ صحیح ده کټ باندې به کلیک وکړم او بیا یې زه وایم چې دلته کې پیسټ کوم صحیح ده دې ځای کې او انټر مې ورکو صحیح ده چې ښکته راشي کنټرول وي سره هم کېږي او دلته نه پیسټ صحیح ده نو دا وګوره هم هغه لیکل دي دلته راله او هلته نه ختم شو ټیک ده بیا دا اوس زه شارټ کټ سره کاپي کوم صحیح ده دا زه د دې ځای نه کاپي کوم کنټرول سی څه دی د دې شارټ کټ دی زه یې دلته کې پیسټ کوم نو کنټرول وي دا وګوره هم د هغې په شان دلته راغی ټیک شو بل کنټرول زیډ سره زه بیک ځم صحیح ده کنټرول زیډ سره بیک لاړم دغه ځای نه مې ختم کو صحیح ده زه اوس وایم چې دا دې ځای نه کټ کوم موف کوم صحیح ده نو دا مې سلیکټ کړه کنټرول ایکس صحیح ده کنټرول ایکس سره هلته نه ختم شو زه دلته کې پیسټ کوم کنټرول وي سره دلته ما پیسټ کړه ټیک شو
بس دا نن ها